صدام حسین پانسی کی گو پانسی شیو جو سات پس پتا لگا نما پاورت اندردو لکا حدیدن دے صدام حسین نوی عیسیٰ نوی منصور واہ ډېر ښکلی روان دی سحر خبر خور شو صدام حسین پدار شو دبل منصور نه کپره پرې نوی عیسیٰ پیدا شو نن پرانا ورځ ماښام شو دلته تورې تیرې خورې شوې د تیلو غلو د رڼا ورځ ډاکوان د بل دولت پسې لیواله شکمار دا بې سړی کافران په مینه نه پوهېږي په عدل نه پوهېږي زړګیان هر وطن کې ځان دپاره سرمایهدارو تل وجنې وکړې په سرو جامو کې ناوې شوي جونه خپلو مینو ته سینې ټکوي د یتیمانو جړاګانو سلګو په کاڼو زړونو هېڅ اثر ونه کړ زړګیه څنګه به د عدل ټپې مونږ وایو دې خونخوارانو پیسهدارو خلکو دې شربحانو خلکو د ډېر دولت جنون کې مخکې ویتنام نه دوزخ جوړ کړی اوس یې عراق په لمبو اوسېدلو د پیسې په نشه مستو خلکو تاسو د خپل آبادۍ په خاطر تاسو د خپلې خوشحالۍ په خاطر په بنګالي کې شیخ مجیب مړ کړ هلته بې شمېره بنګالیانو جنو خپل اوربل اوښي کولو په لوی عبارت کې مو دیوي د ښکلاګانو مړه کړه په دغه بام کې د سیکانو ټپه وغږېده زمونږ وطن افغانستان کې د ایشیا زړګي کې د هر بوډا په مرسته د هر عسکر په مرسته د پښتنو د سترګو تور د زړه ټکور ډاکټر نجیب پاسي جرم یې دا و انقلاب یې غوښتو ډېر مو تشدد کړ طالبان مو جوړ کړو ډېر مو په غرونو سر کړو د ځان وجنې کوي تاسو دوکه کړو په جنت وحورو اوس پښتانه د ګل نه ښکلي بچي په ډېرانونو ګرځي پردو پوسو کې ټوک ډوډۍ لپاره چغې وهي ای زردارانو په پیسه مینو اوس په عراق کې د هر یو کلي نه تاسو ټوکړه د جهنم جوړه کړه کورونه وسوځېدل زلمي سوري په ګولو میندې ګونې شولې د عراق زوړ ثقافت د عراق ټولې کوڅې هر یو دیوال او شپاله هر یو پټی او ګودر د عراقي بچو په نوم سره کړ او دلته په تش نوم د الله مینان د سرمایې دلالان دا وهابیان مودودیان دا بې سړی اشنایان د منګکانو غوندې په سرو ننوتل د نوي کال په شیرو تاسو خپلو هیوادونو کې یارانو ګډاګانې وکړئ ځان مو مدهوش کړه د صحبا په پیالو تاسو د نوي کال سندرې ووایئ او سرته غاړه وتئ خو د نړۍ بېڅوکه خلکو باندې ستاسو باران د ګولو وورېدو ستاسو بمونه خلاص شو د لوی اختر حاجي اکبر په موقع خلک معافي د ګناهونو غواړي تاسو الله نه بغاوت وکړه بیا تاسو صدام په سولې وخېږو زه یو شاعر یم احساس لرم مینه لرم زه د بشر وجنه هر چاته زغملی نشم ای رقیبانو پیسهدارو واورئ اوس خو صدام د شجاعت تاریخ شو اوس خو صدام د حقیقت تاریخ شو د یار د سپین جبین د زنې خال شو اوس شاعران به پې سندرې لیکي زلمي او پیغلې بې اتڼ کې ستایي اوس بې زیارت ته عالمونه راځي د هر وطن جونه به تورې زلفې خورې ورې کې د صدام پسلي دا به میله د قومیت شي خلکا دلته به سم جمهوریت شي خلکا بیا به په مصر کې ناصر پیدا شي په فلسطین کې به یاسر پیدا شي د عراق هر کس به صدام شي بیا د عراق به خلک لوړ مقام شي بیا به شکمارو ته دوی لار نیسي بیا به د نوم مذهبیان د سرمایې دلالان د آتش په نوم جهادیان د خدای رسول په نامه چا له دوکه ورنکي
بیا بهر لون ته هر کس د انقلاب چغې کړي د سرمایې د خاوندانو دلالانو مخونه تور شي د ډاکمارو به کورونه ګور شي